دا ښاغلی انور سید چراغ چې ډېر خوندوره شاعري وکړه. د انور سید چراغ صاحب نه پس ښاغلي خلیل سواتی صاحب له د جلال امرخیل په دې شعرونو باندې مایک ته راتلو بلنه ورکوم چې پاتې شه شپه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي. پاتې شه شپه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي. ګورې خطره ده دې کې سل رنګه خبرې راځي. او داسې په هر وخت په نه خبره سر نه نیسي. داسې په هر وخت په نه خبره سر نه نیسي. دا یارانه ده دې کې سل رنګه خبرې راځي. په دې شعرونو باندې ښاغلي خلیل سواتی له بلنه ورکوم چې موږ په خپل کلام باندې نمانځي. ښاغلی خلیل سواتی صاحب. نزار صاحب په اول یو څو هایکو وایم، اجازت دی. وایي دا چې ترا خط را خلیکل کومه، دا چې ترا خط را خلیکل کومه، دا چې مې شعر کې خوږوالی نشته، ډاکټر په ما باندې خواږه بند کړي. او څه شو پیشې نه ډریور که یمه، څه شو پیشې نه ډریور که یمه، خو انساني همدردي هم لرم، دا ښکلې ښکلې پکې هسې وړمه. او د وړو مور ته مې لږ ځان غوسه کړو، د وړو مور ته مې لږ ځان غوسه کړو، شوله حیرانه په مسکا یې ووې لو بلډ پریشر له جوړې دا هم ښه وي. او بله ده چې بچي مې وې بابا لښکر راغی، بچي مې وې بابا لښکر راغی، نو برید مې کونډه کړه ما وې غم مه کوه، برید مې کونډه کړه ما وې غم مه کوه، لښکرې خیر دی خو چې مور دې نه وي. مننه جی مننه. بچی مې وی بابا لښکر راغی، برید مې کونډه کړه ما وی غم مه کوه، لښکرې خیر دی خو چې مور دې نه وي. دا یو دوه شعرونه دي. وایي چې لوی اختر شي او دلبر دې نه وي. د سایل صاحب شعرونه هغه دی چې لوی اختر شي او دلبر دې نه وي، لکه چې کته دې وي خر دې نه وي. او چې لوی اختر شي او دلبر دې نه وي، لکه چې کته دې وي خر دې نه وي، او چې په تیاره وي خوږو ملګرو، چې په تیاره وي خوږو ملګرو، ماښام به خورو خیر دی سحر دې نه وي. او هسې وطن کې ګزاره ګرانه ده، هسې وطن کې ګزاره ګرانه ده، څو چې دوه درې کسه بهر دې نه وي. اوس ګراني ده نه. هسې وطن کې ګزاره ګرانه ده، څو چې دوه درې کسه بهر دې نه وي. او دا یو سندره دی نازي اقبال ویلي وه، شاعر خو راته نه معلوم، هغه زه تا ته کتی نه شوم او ته ولې راته ګورې، خوږو خوږو کتورې لمبې کړې په ما پورې. په هغه طرز دغه دی چې زه نوره خوړی نه شم تو سله راوړې نوره نشم، ته سله راوړې نوره، ویم خېټه مې پړسېږي په خپله ورته ګوره، او میده باندې مې هر وخت کې دردونه ځي راځي، او جانانه خوراکي او جانانه خوراکي. وایي چې ورځ د لوی اختر شي خوراک ته مې نظر شي، چې ورځ د لوی اختر شي خوراک ته مې نظر شي، په غوښو پسې ګرځم سحر شي مازدیګر شي، او ملګري رانه کلي کې مخونه پټوي، او جانانه خوراکي او جانانه خوراکي. او ملګرو لوی اختر کې زما سمې مزې وي، ملګرو لوی اختر کې زما سمې مزې وي، د غواو د ګډانو هم غوښې د بیزې وي، ترسکونې شانتې کې مې خوله اوبه اوبه کوي، او جانانه خوراکي او جانانه خوراکي. او اختر کې هم واده کې خیرات خو لاسه کې، او اختر کې هم واده کې خیرات خو لاسه کې، دعوت کې قدر پیښ شوم، دعوت کې قدر پیښ شوم خغور به پوره کې، او خانک نه مې خلق په زورونو پاسوي، او جانانه خوراکي او جانانه خوراکي. خانک چې راته کېدي په دوه نوړی سپاوي، خانک چې راته کېدي په دوه نوړی سپاوي، چې څوک را سره ناست وي هغه غریب خپاوي،
د چا په وس کې نه د ما به خدای پاک مړوي او جانان خوراکي او جانان خوراکي او سیوی وی که حلواوي دا خې خوخي زماوي سیوی وی که حلواوي دا خې خوخي زماوي مزه پکې د پروټو د ټولو نه سیواوي او پیرنی او کرمی دواړه د خولې خوند سیوا کوي او جانان خوراکي جانان خوراکي او پنوم باندې باتوریم خوراک کی مشهور یم پنوم باندې باتوریم خوراک کی مشهور یم د کار براته نوې د خېټي سم تنور یم او خالد را پوری خیر دې که شعرونه جوړوي جانان خوراکي جانان خوراکي مننه جی مننه داو خاغله خلیل سواتی صاحب خاغلی خلیل سواتی صاحب نه پس خاغلی شیر اکبر شاکر لا په دې شیرونو باندې مایک تدراتلو بلنه ورکوم چې کار سو ده زار چاو د تاوانی کار که هر سو ده زار چاو د تاوانی کار خود مين نه بل کم د ضروری کار او تا ته ګرمم چې مزدوري ما مجبوریم تا ته ګرمم چې مزدوري ما مجبوریم ستا د برخې ورځې شپېرانه خوري کار په دې شعرونو باندې ښاغلي شیر اکبر شاکر له بلنه ورکوم چې موږ په خپل خوندور کلام باندې لمانځي ښاغلی شیر اکبر شاکر د غزل نه مخکې زر صاحب څو شعرونه دي اوس د خپل زور د خپل هنره پرېوتلی یم اوس د خپل زور د خپل هنره پرېوتلی یم ځکه د پرادو خپلو ناظره پرېوتلی یم او پاڼې پاڼې پروت یمه راټول مې که یو ځای مې که ګل د کشمالو یم بام له سره پرېوتلی یم غزل ده مونږ په ازغي ازغي ماحول کې زندگی کړې ده مونږ په ازغي ماحول کې زندگی کړې ده هم په خزان کې مستیانه د سپارلي کړې ده او داسې مګاڼه ساده غونتې د غرونو خلک داسې مګاڼه ساده غونتې د غرونو خلک مونږ د حالاتو هر ستم سره سیالي کړې ده او اوس خو وختونو رنا هر څه هیر کړي دي اوس خو وختونو رنا هر څه هیر کړي دي ګنې همیش مې په دو غرونو سرداری کړي ده او بل شعر ده هر یو مشکل ته غاړي وځو د الفت لاره کې هر یو مشکل ته غاړي وځو د الفت لاره کې مونږ د دار په سر ستاینه د لالي کړي ده او خلق په چنار او په نخترو به سندرې وایي خلق په چنار او په نخترو به سندرې وایي مونږ په مامانو په ګورګورو شاعري کړې ده خلق په چنار او په نخترو به سندرې وایي مونږ په مامانو په ګورګورو شاعري کړې ده